دا یو رو سوال کړی دی چې د اوغ وخت چې وخوري دې سره اودس ماتیږي او که نه. صحیح خبره دا ده چې د اوغ وخت چې وخوري هغې سره اودس ماتیږي، او که د اوغ د عمر نه کم وي او که زیات وي، که پوخ وي او که اومي، او په دې باندې ډېر دلایل دي، هغه ما بیان کړي دي الحمدلله د مشکات په درس کې او په نورو درسونو کې. خو دیس کې دوه دلایل به پرې ووایو. جابر رضي الله عنه حديث تجي سئل النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله تبوسي شو أنا توضأ من لحوم الإبل يا رسول الله لأوخ وخ وخرنا أو دس بكو كان رسول الله تقول نعم بيوتي أنا توضأ من لحوم الغنم يا رسول الله كتير بيجي قدي وخ وخرنا رسول الله تقول إن شئت بعد إخبار مرجلك كهو كنك. رواه مسلم الحديث ومسلم رواه. قرا بعد دوما كيوتي توي إخبار مرجلك ده بدي أقول لك وتوني إخبار مرجلك دغشان حديث دبراء رضي الله عنه سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن لحوم الإبل رسول الله تبوسي شو ده أخ ده أخي وباركي فقال توضؤوا منها رسول الله ده أخري بأو دسكوي. رواه أبو داود والترمذي ده حديث أبو داود والترمذي رواه. نسي خبر دارت دلائل براناكي چه ده أخ وخي أخري ناغيس رو دس ما تيجي والله أعلم.